څلورمه ویډیو ده زمونږ. په دې ویډیو کې هم زه غواړم چې د لوکل ویریبل، انسټنس ویریبل او د سټاټک ویریبل په اړه کې څه لږ کار نورم وکړو. فار ایگزامپل، زه انسټنس ویریبل نه استعمالومه، زه غواړم دا ټول لوکل ویریبل استعمال کړم. نو هم چنان تاسو استعمالولی شئ. فار ایگزامپل دلته کې زما مین میتھڈ ته زه ټول ویریبل دلته اساین کوم، نو هم کولی شئ. فار ایگزامپل دلته ما چې آئینټی سیلری او آئینټی ټیکس، یا فار ایگزامپل زه ورته وایم چې بونس او آئینټی آئینټی سیلری آئینټی بونس آئینټی ټوټل واخست. او هغې نه پس زه ورته وایم ورته دې نمبره زه ته وایم چې سټرینګ کلاس. زه ورته اوس دا ما صرف ډکلیئر کړل، صحیح ده. ډکلیئر مې کړل، نو زه مستقیم کولی شم ورته وایم چې نیم از اکول ټو خان. یو خبره ته وایم چې کله تاسو نیم پوره لیکئ نو ډبل کوټس کې ویل کوئ، که چېرته کاریکټر اخلی، صحیح ده. فار ایگزامپل ورته وایم چې ګریټ، زه به دلته کې لاندې ورته وایم چې ګریټ سی ایچ ای آر ګریټ. اوکے، ګریټ از اکول ټو فار ایگزامپل اے دی، دا ډبل کوټس کې نشي اخیستلی. بیا به چې کې اخلی ته ډبل کوټس کې نشي اخیستلی، بیا به دلته سنګل کوټس کې اخلي، مطلب دې کې به اخلي دې کې سنګل کوټس. نو دا به شي دلته کې سیلری، صحیح ده. نو سیلری از اکول ټو 8000 او بونس از اکول ټو 700. نو ټوټل از اکول ټو چې کې سیلری پلس بونس، بونس سمپل بونس دا مسره بونس. اوس غواړم پرنټ کړم دا سانو دی سیستم ډاٹ آؤٹ ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنټلن. او پرنټلن کې پتري نه زه ته وایم چې ماته چا خلا ټول پند یو کې مته غواړ کولی شي پرنټ کې. فار ایگزامپل زه ته وایم چې ماته پرنټ کا نیم، نیم از ڈبل کوٹ نیم اکول ٹو نو زه به راشم دلته پلس سائن نیم واخلم. یعنی مطلب دا چې ماته یوازې ته نیم پرنټ کړه، نیم از اکول ٹو خان، ځکه خان دی. دې سره څنګ کې زه غواړم اوس سیلری پرنټ کړم، نو زه بلته راشم ته چې پلس سیلری سیلری. نو ګوره ته که زه دا پرنټ کړم نو ما سره چیرې آئے سیلری. زه وایم چې نه، دې دواړو منځ کې ماته چه پکار دی، یو بل جمله پکار ده چې سیلری پکې ولیکم. نو پلس بیا ډبل کوټ زه ورته وایم چې space salary is yeah salary equal to salary equal to بیا plus چه salary نو زه دا رن کوم. نه ګورئ نیم خان salary 800 همداسې salary بیا زه رن ډبل کوټ ته اخلم ورته وایم چې بونس، بونس equal to زه ورته وایم چې بونس ته پرنټ کړه بونس BONUS بونس پلس ماته چې پرنټ کړه ماته پرنټ کړه ټوټل، ټوټل ایکول ټو اوس به راشم ته وایم چې ټوټل پرنټ ډبل کوټ ګریټ ایکول ټو ماته ګریټ پرنټ. نو آسانه ده دا رن کوم، نو ماته ټول پرنټ ګریټ. دلته ګوره دا دواړه نښتې دي، ځکه ته د دې ذکر ته ورته بونس نه مخکې سیلری سره سپیس ورکړه، نو دلته ګوره دلته به سپیس پیدا شي آټومیټک سپیس پیدا. اوس که ته غواړې دا لاین ته لاندې لاین ته ویسې دا هم پاسبل ده کولی شي. فار ایگزامپل زه دا نیم، نیم راغی هغې نه پس ماته څه وکړل ته کې یو بل پلس واچوه او ډبل کوټ آی کې مثلا دا ان استعمال کړه. نو پلس ان نه مطلب دا ده چې نیو لاین ته لاړ شه. ګوره انټر چې زه داخلم نه ګوره دلته کې نیو لاین ته راغی. ګوره د دې نه مطلب دا ده چې نیو لاین، صحیح ده. نو زه راځم چې سیلری نه پس هم یو پلس واچوه ان دواړو پلسو مین کې ماته نیو لاین واخله ان نیو لاین. داسې هم پاسبل دلته کولی شي. ګورې دا ګوره دلته کې سیلری هم چنان راغی لاندې. ګورې صحیح ده. نو دا فورس کې دلته سپیس ته نو دغه سپیس پیدا ختم کړه دغه سپیس چې کوم ټیکس ته نه ګورې. نو مختلف طریقې دي د پرنټینګ، صحیح ده. او که نه ته دغه دومره غټه جنجال نه اخلي په سر باندې بیا دا کومنټ کړه چې دا دوه دي سره کړه بیا دې مطلب دا ده چې اوس به جی وی ایم چې ته دا کمپایل کوي نه دا لاین دې لاین نه به جمپ کوي، صحیح ده. نو ته سسټم نو زه به راشم ته چې سسټم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنټ ایل این د ایل این نه مطلب چې دا لاین یعنی نیو لاین ته لاړ، صحیح ده. نو زه ته ورته وایم چې نیم، نیم از اکول ټو دا ګوره پلس نیم کا نیم دا ګ
ګوري او بیا پس بس دا کاپی کوم پیسټ کوم دا کاپی کوم کنټرول سی او لاندې به راشم پیسټ پک او نو ته ورته مې چې سالري از ایکوال ټو سالري میکرو دا هم مې طریقه ده سره دام ته استعمالولی شي دا اټوماتیک خپله نیو لاین ته راځي ځکه دلته کور ایل این لیکلی که چېرته دا ایل این پکې نه وي ته نه پرنټ وي نو بیا دا دې سره اټاچ راځي ښه نو ګوره دا دواړه یو لاین کښې راځي رن دې مطلب دا چې دا دواړه یو لاین کښې وغوښتل که دلته چې پرنټ ایل این صحیح ده نیو لاین صحیح ده نو رن نو لاندې راغی سمه ده نو اوس که دې نه پس بل ته پرنټ کوي دا ګوره دې ته بیا نیو لاین خو دې منځني کښې لاین نه شته زه دې کښې غواړم چې ما ته پرنټ شي great say that great wow the rush of the great great say that no oscura me dice la esa carta que ellen no está no se va a torcer ellen watcho no ellen chimo watcho no gol exactamente debe ser no es por local variable van a cal como carta chita bahar del takar kai no be to majbur de the class object bajone o cas tool the static is the no beam some masala no está sama da نو په دې شکل باندې تاسو کار کولی شئ دې کښې ښه دا او دا بل یو بل اگزامپل به ته کار کوم چې کښې فلاډي فار اگزامپل زه ورته یمه چې ما ته څوکه آینټي آینټي نه فلاډ باندې به کار کوم زه ورته یم چې ډبل سالري صحیح ده از ایکول ټو زر روپۍ صحیح ده زه وایم چې دې نه پنځه فیصده ټیکس واخله پنځه روپۍ نه پنځه فیصده نو زه به ورته یم چې ډبل is equal to tax is equal to sashoka salary divided by salary divided by 100 multiply by 5% idu matlab bela chinta sorry 5% multiply by 5 idu matlab bela che che sumra salary de 5% around per tax ke wacha mazu bela sumra che so kamata total double دا ډبل ټیکس مې ځکه واخیسته کېدای شي اشردار نمبر راشي ښه که چېرته آی ټي واخلي بیا اشردار نمبر آی ټي کښې سیف کېږي خو اشاریه پرې نه ختمېږي ټوټل از ایکول ټو چېرته سالري ماینس ټیکس زه بله شم ورته یم چې ما ته څه وکړه سیسټم ډاټ کاونټ ډاټ پرنټمن ټوټل سالري ټوټل سالري از ایکول ټو equal to total finish نو که زه دا اوس رن کړمه نو ګوره پنځه فیصده ګڼه به ټیکس اخیستې پنځوس روپۍ نه پنځه فیصده کېږي سمه ده مثلا دلته کښې اوس زر روپۍ نه وي بله سالري مثلا څلور زره وي نو دې پنځه فیصده دوه سوه کېږي دې نه کټ کړې ده سمه ده که ته غواړې چې ما ته څو شي شو شي چې څومره ما دې نه ماینس شوی ده ټیکس څومره ماینس شوی ده زه به دا کاپي کړمه بره به پیسټ کړمه دلته Adik program much taxes total tax total tax a 5% taxes 5% tax is equal to tax my good friend 5% tax is equal to 200 or total salary to mala finish نو په دې شکل باندې تاسو په دې باندې مکمل پریکټس وکړئ بله ویډیوز کښې به انشاءالله تعالی موږ په نوي ټاپک باندې به کار کوو